د والیانو حوزې کنفرانس د کندهار په کوربه توبه او کندهار والی په نوښت جوړ سو. په دغه غونډه کې د مرکزي دولت لخوا د ژمنو پورنه ترسره کېدو، د پراختیایي بودیجې د نه ورکړې، د کندهار لپاره د یو شمېر پروژو د ناوخته منځرېدو، له کابل څخه کندهار ته د راوالدتي برېښنا د جوړېدو او یو لړ نورو مهمو موضوعاتو باندې بحث وسو. په دغه کنفرانس کې د ولایتونو تر څنګ له مرکزه یو شمېر وزیرانو هم ګډون کړی و. په یادو کسانو کې د مالیې، فوادیامې، عامې روغتیا او کلیو او پراختیا وزیرانو، د سیمه ایزو ارګانونو د خپلواکې ادارې مشر عبدالخالق فراهي، د کندهار، زابل، روزګان، هلمند او دایکندي ولایتونو والیانو او د کندهار قومي مشرانو ګډون کړی و. په یاد کنفرانس کې د امنیت، ښې حکومتداري او پراختیایي کارونو په اړه بحث او خبرې وسوې. د عودې په سطحه د والیانو کنفرانس چې د کندهار والي پوهنوال ډاکټر پریالي ویسا په نوښت په کندهار کې جوړ سوی و، پکې د سهولي ولایتونو د والیانو تر څنګ د کابینې یو شمېر وزیرانو هم ګډون کړی و. کندهار والي پوهنوال ډاکټر پریالي ویسا چې د حوزوي کنفرانس د مشري چارې پر مخ وړلې، د خپلو خبرو پر مهال نیوکه وکړه چې مرکزي چارواکي او وزیران ورته ژمنې ورکوي خو عملي بڼه یې نه ده لیدلې. هغه زیاته کړه چې په تیرو څو کلونو کې د کندهار ټولې ولسوالۍ تر خپل واک لاندې راوستې، هلته یې حکومتداري فعاله کړې، ښوونځي او روغتیایي اسانتیاوې چمتو سوي او په میلیونونو افغانۍ اقتصادي پانګه اچونه سوې ده. خو سره له دې هم ډېری کارونه شته چې باید خلکو ته ترسره سي. والي د خپلو خبرو په دوام وویله چې د کندهار حق خوړل سوی دی او مرکزي ادارې تر دې وړاندې هم د کنفرانسونو او غونډو د لارې د خلکو د ستونزو د حل ژمنه کړې ده، خو غوښتنې او د چارواکو وعدې یوازې د کاغذ پر مخ پاتې سوي دي. والي د دغې ستونزو له لړۍ څخه د پراختیایي بودیجې د نه ورکړې خبره هم وکړه چې په وینا یې د تېر کال په شان کندهار یوازې د کاغذ پر مخ منظور سوی دی، خو د مالیې وزارت له لورې کندهار ته نه ده انتقال سوی. د ده په وینا چې اوس د مالي کال اتمه میاشت روانه ده، خو یوازې 3% یې ورکړل سوی او نوره بنده پاته ده. په داسې حال کې چې خلک ډېریو لومړنیو خدمتونو ته لاسرسی نه لري، ښاغلي ویسا د کندهار لپاره د یو شمېر پروژو د قراردادونو پر ناوخته منځورېدو هم نیوکه وکړه او زیاته کړه چې د اصولو له مخې باید دغه قراردادونه په ولایتي کچه تایید سي، خو اوس مرکز دغه کار خپل حق ګڼي او د ډېر ځنډ وروسته پروژې منظوروي. کندهار والي یوه بله ستونزه د مرکزي چارواکو له لورې د استخدام په برخه کې د والیانو د صلاحیتونو د سلب په اړه یاده کړه چې په وینا یې د دولتي ادارو د مسؤلینو په مقرریدو کې د ناسم استخدام له امله ولایتي اداره د ستونزو سره مخ کېږي. کندهار والی په سهیلي ولایتونو کې د ترسره کېدونکو عملیاتو پر مهال د اړوندو مسؤلینو پر همغږي، د امنیتي ځواکونو پر تجهیز او افغان ځواکونو د ماینونو د شنډولو په وسایلو د سنبالېدو غوښتنه وکړه چې په وینا یې د دغو ستونزو له امله وسلوال مخالفین ډېره ګټه اخلي. په همدې حال کې د افغانستان د سیمه ییزو ارګانونو د خپلواکې ادارې مشر عبدالخالق فراهي وایي چې کندهار د افغانستان حساس ولایت دی او که یې د وګړو ستونزې حل نه سي، د تیرو کلونو لاسته راوړنې به له خاورو سره خاورې سي. هغه وویل د بیارغنیزو پروژو د عملي کولو لپاره امنیت تر ټولو اړین دی، خو اوس کندهار په امن کې دی. ښاغلي فراهي ټینګار وکړ چې د سهیلي ولایتونو د امنیت چارې به همغږې سي. امنیت او ثبات لکه اوبا او هوا، د ژوند بقا، پرمختګ او ارتقا لپاره لازم د زړه حیثیت لري. د ټولې سیمې او بیا ټول افغانستان لپاره ډېر مهم ولایت. همدارنګه د شاوخوا ولایتونه لکه هلمند، زابل، روزګان او دایکندي هغه وخت د آبادۍ، پرمختګ او د غوره حکومتدارۍ شاهدان ګرځېدلی شي چې په هغو کې ډاډمن امنیت
او اصوله کې. د عامې روغتیا وزیر د افغانستان د جمهور رئیس حمید کرزي پیغام ولوست. په پیغام کې د کندهار والی پوهنوال ډاکټر توریالی ویسا له هغه نوښت څخه چې د اوضیع فساد هیئ د والیانو کنفرانس جوړ کړی و مننه وکړه او هیله ښودلې وه چې دا ډول کنفرانسونه باید نور هم جوړ سي. د جمهور رئیس په پیغام کې پر دې خوښي ښودل سوې وه چې په روان کال کې تر اوسه د فلج یا پولیو پیښې په سهیلي ولایتونو کې نه دي ثبت سوې. هغه ټولو ادارو ته سپارښتنه کړې وه چې خپلې هڅې دې په دې برخه کې نورې هم ګړندۍ کړي. تر پیغام وروسته ډاکټرې سرایا دلیل په خپلو خبرو کې ژمنه وکړه چې په کندهار کې به د اوضیع په کچه د نوي 620 روغتون د جوړونې چارې پیل کړي. هغې همدارنګه زیاته کړه چې په زابل کې د 620 روغتون د جوړونې چارې د طلبۍ ته وړاندې کړي دي. د مالیه وزیر ډاکټر حضرت عمر زخلوال بیا د خپلو خبرو پر مهال وویل د برښنا چارې له یوسایډي څخه افغان دولت ته سپارل سوي. د ده په خبره چې له کابل څخه تر کنداره د راوارداتي برښنا پیسې چې $1 میلیارد دي هم دوی ته ورکول سوي او د کجکي بند کار به هم افغان دولت له لوري پیل سي. هغه همدارنګه خوښي وښوده چې ډېر ژر به له شمال څخه تر جنوب پورې د یو لوی سړک د جوړونې چارې پیل سي چې شاوخوا 1 میلیون امریکایي ډالر لګښت پرې راځي او د اسیا انکشافي بانک لخوا ورکول کېږي. ښاغلي زخلوال وویل چې ولایتونو ته د بودیجې د نه ورکړې ستونزه یې هم تر ډېره حل کړې او هر ولایت ته به پر خپل وخت بودیجه ورکول سي. موږ لاړو واشنګټن ته لاړو مجلس ته لاړو د افریقا د ریاستو سره هېوادنۍ پروژه چې ما ورته شکایت وکړ دا پروژه د برق کندهار او جنوب ته وه او ورته وویل چې دا پیسې موږ ته انتقال کړه. موږ یې په چټکتیا سره پوهېږو. خوشخبري دا ده چې امریکا هغه پیسې موږ ته انتقال کړي دي. د برېښنا د شرکت سره دي دا خط دوه نوه پیسې دي. یو هغه خط چې د خندار نه داسې غزني وو همداسې زابل او داسې کندهار د هغې ته راځي کندهار ته راځي دا تقریبا $1 میلیارد څخه زیاتې پیسې دي. دا راته انتقال کړي دي. پروسه دلته د افغانستان په برېښنا کې روانه ده. په دې به انشاءالله تعالی ډېر ژر کار شروع شي چې کندهار او کابل سره دا انتقال د برخو په لاره کې غزو زابل او دا ټول سره ونښلي. په عین وخت کې همدا اوس د کجکي دپاره چې $1 میلیارد پرې نیولي وو کار یې ډېر بچي روان و. یو څه شوی وو دا هم موږ ورباندې فشار راوړ. قرارداد یې د کمپنۍ سره چې برجر سره پرې کړو کوم چې وه چې هغوی دا کار نه یې کاوه تقریبا همدې ستونزو د هغې لرو دي. هغه بودیجه هم دغه اوس په خپل کې موږ ته انتقالي په لحاظ د کجکي کار مستقیمه د حکومت پورې شو. دا کنفرانس کې د پاودیامي وزیر نجیب الله اوژن د کندهار چارواکو ته ژمنه ورکړه چې په بیلابیلو برخو کې و مهمې پروژې چې د کندهار سپین بولدک، سپین بولدک شورابک، د کندهار ښار جنوبي بایپاس، خاکریز او میوند ولسوالي سړکونه شامل دي جوړ او ورغوي. د کلیو پراختیا وزیر وایت احمد برمک وویل چې د کندهار لپاره 10 میلیون امریکایي ډالر بودیجه لري چې دریمه درجه سړکونه او د اوبو د شبکو پلونو او پلچکونو د جوړونې او رغونې لپاره ځانګړې سوې دي. هغه د خپلو خبرو پر مهال زیاته کړه چې د کندهار په ارغنداب ولسوالۍ کې به د 6 میلیونو امریکایي ډالرو په لګښت استنادي دیوال چې د کندهار والي یې غوښتنه کړې وه د کار چارې پیل کړي. د هغه په خبره چې د کندهار و ولسوالۍ د خپل کار تر پوښښ لاندې راوستي او دا پروسه به نورو ولسوالۍ ته هم وغځوي. اعلان بخش جامعه تعاضد تکنیک
په دغه غونډه کې د کندهار، هلمند، زابل، روزګان او د دایکندي ولایتونو والیانو، د ولسي جرګې غړو، د ولایتي شورا رئیسانو، د ولایتونو امنیه قمندانانو، قومي مشرانو هم په سهیلي ولایتونو کې د امنیت، ښې حکومتداري او پراختیایي کارونو د ښه والي په موخه خبرې اترې وکړې.